د پاکستاني طالبانو دوه مشران افغان طالبانو ته سپارل شوي. د پاکستان حکومت د تحریک طالبان پاکستان یا TTP دوه مهم قماندانان په دې هیله په کابل کې واکمنو ته سپارلي دي چې که له دې ډلې سره یې خبرې بریالۍ شي نو هغوی به خوشي کوي. مسلم خان او محمود خان د ملا فضل الله په مشرۍ په سوات کې د پاکستاني طالبانو لوړپوړي مشرانو د 2009 کال کې په دې سیمو کې وو چې دواړه په پوځ د عملیاتو په ترڅ کې نیول شوي وو. مسلم خان په سوات کې د ملا فضل الله په مشرۍ 11 کسانو په وژنه تورن و چې د طالبانو ویان د 2014 کال په دسمبر میاشت کې د پاکستان یوې د پوځي محکمې د اعدام په سزا محکوم کړ او محمود خان د سوات د طالبانو د مرکزي شورا غړی و چې په مذاکراتو کې هم برخه لرله. نوموړی د دوو چینایانو د تختونې په تور په 20 کاله حبس محکوم شوی و. باخبره سرچینو چې د موضوع د حساسیت له کبله د خپلو نومونو له ښودلو ډډه کوي د ازادي راډیو مشال څانګې ته ویلي چې اوس مهال د پاکستان د پوځ یو پلاوی په کابل کې دی او د افغان طالبانو په منځګړیتوب د پاکستاني طالبانو له مشرانو سره خبرې کوي څو یو جوړجاړي ته ورسیږي او اوربند او سوله اعلان کړي. قدرمنو لیدونکو تاسې په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.